اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن د بند تانی حدودو کې اختر آباد چنار کرونه کې د قتل یو قور نو ماشوا چې دا غی اطلاع پوری طور بند پولیس ته میلاو شو جنرالم خان ایس ایچ او امجد خان ایس ڈی پی او سیٹی او ز پخپل باندې ماینه پری پولیس مونږه پوری طور چې کم دینو دی موخه ته لاړو چې مونږه تر واقعي ال ته کې او مقتوله قتل شد عدالت کې موجود وا او دختر علی رحمان زوجه ملزم اختر علی دا معلوم شو مونږه پوری طور چې کم دینو ناش د پوسټمارټم د پاره سیدو هسپتال ته ولېګو او فوری طور دا خبره مونږ د افسرانه بالا په نوټس کې راوستا چې فوری طور باغې باندې محمد علی ګنڈاپور ار پی او صاحب ملاکن او جناب شفیع الله خان ڈی پی او صاحب سواد پوری طور ایکشن واغستو او هغې ډېر سختۍ سره هدایت وکړه چې دا یو ډېره دلخراشه واقعه ده فوری طور چې کوم دی تاسو دې کې ټیم تشکیل کړي او پوری طور تاسو ملزم گرفتاری په عمل کې راولئ زما په نگرانۍ کې امجد خان ایچ ڈی پی او صاحب جان عالم ایس ایچ او اوډه بلای او دغه شان دی انویسټیګیشن ڈی ایس پی صاحب غلام خان مونږ پوری طور چې کوم دی نو په دې کې کار شروع کو او مونږ په چند گھنٹو کې په چند لمحو کې یعنی چند منٹ کې اندر اندر مونږ چې کوم دی ملزم علی قتل سمیت گرفتار کو وروسته بیا مونږ ته دا معلومه شوه چې د دې او د دې اخترې ملزم په 2014 کې واده شو او په 2019 کې د دې بې ګریل وینا چا کې پیدا شوه چې کوم دی نو دا پلار کړه لاړه علی رحمان د پلار نوم دی او دا د اختر آباد چنار کرونه کې اوسیږي او د دې دو بچی دي چې د یو نوي سال نوم دی به عمر 5 سال او یو د دې لور د سپوږمۍ چې به عمر 7 سال هغه د دې مقتولی سره اوسېده د پلار په کور کې او دې به دا بچو دا دغه لپاره په کورونو کې کار کولو نو دې ملزم ته دا پته وه چې یاره دا په دې ټیم باندې د پلانکو کورونو ته کار لځي په دغه ایریا کې نو دې د دې ته په تاک کې ناست و چې څنګه دا راوتې د کور نه اتله چا ځای ته کار لتله نو ده په دغسې کې دا د کوم ځای وقوه چې ده په داسې کې دا پې فایر کړی دی او دا یې قتل کړی ده او فوری طور چې کوم دی پولیس ډېر کویک ریسپانس کړی دی د افسرانه بالا په سخت هدایت سره چې کوم دی مقامی پولیس ډېر کویک ریسپانس کړی دی او په چند لمحو کې چې کوم دی هغې ملزم ته ورسېده او هغه علی قتل سمیت گرفتار کو